بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علی نور وزیر کتونکو نن به په اسلام آباد کې د خلکو سره په مختلفو سیزونو خبرې کوو، خاص کر چې کوم په ټول ملک کې د نوي انتخاباتو انعقاد ضروری دی یا صرف په پنجاب او په خیبر پختونخوا کې د انتخاباتو انعقاد وکړی شي. او د سره سره د نوي انتخاباتو سره به د اولس چې کوم مسایل دي هغه به حل شي او کنه. او د نه علاوه چې کوم نوي انتخابات دي په دې حواله سره د خلکو سیاستدانانو ته پیغام څه دی، په دې مختلفو سیزونو به د خلکو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. څه نظر لرئ په ټول ملک کې د انتخاباتو انعقاد وکړی شي یا صرف په خیبر پختونخوا پنجاب کې انتخاباتو انعقاد ضروري دی؟ د مو په خیال چې دا اوس کم اسمبلی موتې شوې وې او چې کم سپریم کورټ ډیوریشن ټایم ورکړی و 90 ډیز، نو د کورټ دا آرډر دی په کور دی چې وشي په 90 ډیز کې الیکشن. هم دا وایي چې په 90 ډیز کې انتخابات ضروري دي. جی بالکل آئین هم دا وایي چې په 90 ډیز کې د الیکشن وشي. بهرحال مطلب دو الیکشن چې نه کول غواړي عمران خان بیا هم د دو سره مطلب مذاکراتو له کېناستو، خو هغه دا وایي چې موږ یو ټایم روکو که هغه اګست وي که جولای وي نو موږ به اورال الیکشن وکړو، خو دو د هغه نه هم پټېږي. مطلب دو نه غواړي چې د الیکشن وشي. ملک کې چې کوم مسایل دي نو د ستاسو په خیال باندې د نوي انتخاباتو سره به دغه مسایل حل شي؟ د لیډرشپ جی خبره ده چې د تو د ملک حکمران صحیح روشي مندوره روشي، نو چې څنګه عمران خان مخکې روغلی و په 2018 کې، نو دا شوندې داسې هغې راوستل په ریفارم یې راوستل لکه د تو بیسک مسله د غریب سړي د پوره د هیلتو مو ډېر داسې خلک وکتل چې د هغو سره به هیلت کارډ و، خو د هغو په دا منځ کې چې کله کرونا راغله د هغو سره د کرونا ټیسټ لکه اکبر نیازي اسپتال شو، داسې مین اسپتالونه و، په هغه کې به د کرونا ټیسټ فری نه و، هیلت کارډ نه علاوه به هغه ایکسټرا و. نو چې کم لاک چارجز به په اپریشن باندې راتلل هغه به کارډ سهولت ورکولو، ایون چې هغو سره به 5000 د ټیسټ د کرونا ټیسټ پیسې به نه وي. نو دا ډېر یو ښه هیلت کارډ سهولت یې ورکړو د غریب سړي دپاره. دا ډېر زبردست شی دا شوندې احساس پروګرام و د غریب سړي دپاره 12000 13000 14000 پیکیج د میاشت 2 میاشتې پاس به پیکیج، دا ډېر غټ شی دی د غریب سړي دپاره. دا نه علاوه چې کوم دا فناګانې ورکړې وې زبردست کانه پینا 3 ټیمه کانه خوراک ډاکټر سهولت هیلث سهولت هر څه به ورته پکې میلوېدل. نو مونږ خوشحول وو چې کوم د عمران خان دور و په هغه کې مونږ واقعي ډېر خوشحول وو. او اوس خو مونږ انتهایی پریشانه یو، نه پوهېږو یقین وکړه اکثر مونږ چې فرینډس خپله کې ورسره کینو نو مونږ دا ویو چې یار مونږ څه وکړو پوهېږو نه یا دا ملک پرېږدو، ځکه چې مهنګایي د حد نه د میډل زه یو میډل کلاس طبقې نه تعلق ساتم، خو زه په هفته کې یو ځلې فروټ ډېر په مشکله کور له وړم، داسې سبزي داسې ماشومان په کور کې الو ګوشت، نو هر سړی بیا غریب سړي له خو ډېره زیاته مسله وي. نو انتهایی داسې پټرول ته وکسه نو ډېر بوره حالات دي. او الله د په دې ملک باندې رحم وکړي، ځکه چې په موږ باندې همدغه غله د شورونه روسي، کله زرداری صاحب روشي کله نواز شریف صاحب روشي جی، او همدغه مل لوټ کړي او لوړ شي په لندن کې ځون له محلونه جوړ کړي او بچي یې جي هلته اوسېږي او دا ملک یې تباه برباد کړلو جی. دوی به اول په عمران خان باندې الزام لګوو چې د هغه د وجې نه مهنګایي ده چې مونږ راشو نو مونږ به هر څیز کنټرول کړو، خو چې دوی کله نه راغلي دي مهنګایي یو په 3 سوه شوې ده. نو د ستاسو چې کوم سیاستدانان دي د نوي انتخاباتو په حواله سره ورته پیغام څه دی؟ یاره جی تاسو خبره چې څنګه وکړه چې ډبل نه دا ټریپل 4 ګونه د مهنګایي زیاته شوې ده. او زه ډېر افسوس کوم د مولانا صاحب نه چې د مونږ مطلب د پی ټی آی د مونږ دور ورته نشي ویلی، خو د عمران خان دور کې چې کومه مهنګایي وه مطلب دومره مهنګایي نه وه، پټرول کم ریټ کې و چې نن هغه په ډبل ګونه پټرول زیات شوي دي. داسې د خوراک خوردنوش سامانونه چې کم دي غریب سړي له د بجلي بیلونه نور ډېر په هر څه شي کې مطلب دومره زیاتی راغلی دی. اخ ټیم کې به مولانا صاحب روټیم په ګالې په سرکوړې کې چې جی مهنګایي دو تو اوسه پورې مو جی مولانا صاحب ونه لیدلو، بلکې یو سیاسي لیډر د پیپل پارټۍ یا د نون یا د جماعت اسلامي یا د سراج الحق صاحب داسې مې څوک ونه لیدل چې په اسمبلی کې مطلب اواز اوچت کړی وي چې یاره اوس مهنګایي دو. نو د ده مطلب دا دی چې دا ټول مطلب یو ګروپ دی، دا دوله خو سهولت میلویږي، دوله خو پنډونه میلویږي، دوله کورسې میلویږي، دوله د ګوډي جنډا میلویږي، نو دوله د عوام ضرورت نشته دی. دغو سره دا احساس نشته چې عوام به څه شی خوري، عوام په کم طرف باندې غریب عوام روان دی. دو خو لکه د غریبې طبقې سره پوتې شوي نه دي، دو خو بس ایلیډ خلک دي، کینی په میلونو کې کینی، د غریب احساس ورسره نشته.
دی او زه رښتیا خبره کوم چې یو عمران خان دی ایمانداره کس دی د ملک د پوره مخلص دی پوره دنیو کې خلک مني. د انتخاباتو په حواله سره سیاستدانانو ته پیغام څه دی؟ مو دا پیغام دی چې کم سپریم کورټ 90 ډیز ډیوریشن ورکړی و په همدغه 90 ډیز کې د الیکشن وشي مطلب چې ته 3 میاشتې پاس الیکشن کوي خو د آئین په دایره کې وکړه تو آئین به مطلب خبره به په زوی روشي او الیکشن هم وکړه پکې هغه ته ډورېږه بیا بیله خبره چې ته مطلب وروستې کول غواړې خو وروستې به دې د دا نه بد حال وي لکه عوام دومره پریشانه دي الټا تاسو یې جیلونو لګو عوام راوتی نه وي احتجاج له نه وي راوتی پر امن احتجاج فنډامنټل رایټ د هر پاکستاني د هر شهري شته دی خو هغه چې د بوک هړتال اعلان وکړي نو تیجي د دهشتګردۍ پرچې پې کوي 788 پرچې کوي ذاتي زه اوس په خپله جیل له تللی وم مو پکې 26 ډیز تېره کړلې ټیک شوه په ما باندې 788 چې اوسه پورې یو مچر مو نه دی مړ کړی نو یقین وکړه مولا بې جاړه ورتللی چې یار زه خو د دغه ملک بچی یم په دغه ملک کې شوی یم دغه ملک دپاره خو مو هم ډېر ګورونه کړي دي خپل صحت مو مطابق باندې نو زه خو د 788 حقدار نه وم زه خو دهشتګرد نه یم یار په مو باندې نور هم 10-12 دابې د توړ پوړ او دنیو دافې د په مو لګولې د مو څه قصور و نو بس په دغه ملک کې چې څوک د خپل حقوق د پوره روزي د هغو سره ظلم کېږي هغو د پوره جیلونه جوړ کړي هغه په جیلونو کې جی بندوي. ټول ملک کې نوي انتخابات ضروری دي یا صرف په پنجاب او خیبر پختونخوا کې د انتخاباتو انعقاد وکړی شي؟ ما په خیال کې کوم حالات دي که سچویشن دي په مطابق خو زه هم څه اوورال پورا پاکستان کې انتخابات وشي نو ښه دي خو غنه څه کوم زیات ضروري اهم خبره دی غدا دی څه انډیویجولي مو خپل ځانو کې کومې تبدیلیانې دي دا راولو نو بیا غد بعد آیا پنجاب انتخابات وي ښه اوورال پاکستان وي غدا بیا سیکنډ پریورټي دی پهله پریورټي دا چې مو خپل انډیویجولي انفرادي طور په مو خپل ځان کې کومې تبدیلیانې دي پاکستان ترقي دپاره څه مو لکه مثال به درته زه دا درکم څه آیا لیارې کې روانو نو ګاند وي زه خپل فرض ادا کم ته خپل فرض ادا کې دغه کارونه مو پیله وکړو نو دا به زیات ضروري انتخابات بعد کې وکړو. آئین بند عمل درآمد او په خیبر پختونخوا پنجاب کې مطلب حکومتونه نشته دي نو هغه خلک داسې دي لکه یتیمان نو په آئین باندې عمل درآمد ضروری دی؟ او ظاهري خبره دی بالکل ضروری دی خو غده پراغ مو به پالیسی به جوړو انتخابات مطلب زر تر زره انعقاد ستاسو په خیال باندې پکار نه دي؟ پکار خو دي خو دا زه بلغ وایم کې پی کې اپریشیټ کوم په دې زه خپله پښتون یم خو زه به نیوټرل دا جواب دیر کم څه زه په پورا پاکستان کې ګرځم ټول پاکستان کې څه ښه کارکردګي دی هغه د کې پی کې دی نو پنجاب ته لغوی توجه ضرورت نور نشته دی. ملک کې چې کوم مسایل دي نو د ستاسو په خیال باندې د نوي انتخاباتو د انعقاد نه پس په دغه چې کوم مسایل دي دا به حل شي؟ دا خو ډیره ښه خبره دی مې خبره پیله دا چې راځي بچوک حکمران بچوک وي اوس حکمران به انډیپینډ کې ګوره زه درته یوه ډېره ښه خبره کوم چې یو کور وي هغه کور څه کوم حکمران وي هغه کور ټول پالیسیز هغه طور طریقې قوانین رولز هغه په حکمران باندې چلیږي چې یاره دا ما بچي دي دا ما ښځه یې دې لپاره زه دومره بجټ چې ګنم دوته به دومره توجه یې کوم نو همداسې د مو پاکستان د کور غوندې چې حکمران باندې ډیپینډ کړي چې حکمران څوک راځي او به دعا کوی شو اوس دا نه شو ویلی چې فلاني پارټي راشي فلاني دعا کوی شو چې داسې کاس راشي چې د غریب په کار راشي. د انتخاباتو په حواله سره سیاستدانانو ته پیغام څه لرئ؟ څه روغ عمر مو بس روغ عمر باندې دا وکړو ما عمر 30 پلس دی نو ما څه کله نه عقل او شعور ما دا سنبال کړی نو ما زه کله نه ګورم که نو همدا بس یو بل سره مونږ جګړې کوو نښلو یو بل به تنقید کوو بس څه ورته پښتو کې مطلب کې دس از ټو لیټ یار بس اب ډېر زیات ناوخت شو نو اوس کې پکار دی چې مو اتفاق کې چونو او میوچل انډرسټینډینګ میں د ملک په باره کې سوچ وکړو دا هم د ملک او د عوام د ترقۍ دپاره سوچ کول پکار هم دي بالکل پکار دی چې نه کوي نو هغه خبره اوس کوي یو منسټر ما لیار کې وکړو روان دی خپل زندگی خپل دغه ما ته نه لګي چې هغه به خپل ملک په باره کې سوچ کوي هغه به هغه ظاهري خبرې خپل پرسنل لایف یا خپل سیټ دپاره کوشش کوي خو ملک دپاره د غریب دی لکه چا سره اوبه نشته چا سره 2 ټایم کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے نو هغه دپاره ډېر کام ماینر غوی سوچ پکې زیات خو به نه کوي پکار دی چې بس اوس کې دغه ټایم دی بس اوس ټول مو یو شو خپل ملک په باره کې ملک په حق کې سوچ وکړو. ټول ملک کې د انتخابات انعقاد وکړی شي یا صرف په خیبر پختونخوا او پنجاب کې انتخاباتو انعقاد ضروری دی؟
د موجوده معاشي حالاتو په دغه کې که تاسو وګورئ نو چې په ملک کې په ټول ملک کې په یو ټایم باندې وشي نو هغه به ډېر ښه وي، ځکه چې په جدا جدا صوبو کې که فرض که وشي نو بیا به هم د سیاستدانانو د دغه ته چې سړی وګوري رویې ته زما یقین نه راځي که دوی بیا یو بل اکسپټ کړي یا د یو بل هغه مینډیټ اکسپټ کړي. په 3 میاشتو کې یا په 90 ډیز کې د آئین مطابق په مطلب انتخابات په صوبو کې لکه کومې چې ډیزالو شوي دي نو انتخابات ضروري نه دي؟ نو در اصل په هغې کې دا چې دا خو سیاستدانانو دا سوچ پکار و چې آیا یاره دوی دا صوبایي حکومتونه چې کومه ختم کړه په KPK کې یا په پنجاب کې نو آیا یاره دا قانوني طور دی یا دا پکار و که دا نه و پکار. د ټولو نه لومبی ملک دی پاکستان دی، د هغې معیشت حالات هم د ټولو ته پته ده چې معاشي حالات څه دي نو د هغې په تناظر کې بیا پکار و زما په خیال سره چې دوی د یو بل سره کینی او ډایلاګ وکړي نو به ډېره بهتره وي. موجوده حکومت چې کوم غړي دي دوی ټولو اول مطلب دا مطالبه کوله چې عمران خان دی د خیبر پختونخوا او د پنجاب چې کومې صوبایي اسمبلی دي هغه د ډیزال وکړي نو چې کله هغه ډیزال وکړي نو اوس مطلب دوی نوي انتخاباتو ته تیار نه دي، مختلف قسمه قانون سازي کوي، سپریم کورټ چې کوم حکم دی په هغې باندې هم عمل درآمد نه کیږي نو دا د آئین خلاف ورزي نه ده؟ در اصل سیاست چې کومه دی سیاست به د رخ ته به ګورې هغه وخت کې چې کومه و نو هغوی کتل چې دا ملک خراب طرف ته روان دی نو په دې وجه باندې ویل حالانکه هغوی د مخکې نه د ده چې کومه مینډیټ و د یې نه منلو وی چې یاره دا سلیکټډ دی خو به هر حال که چې کله هغوی بیا دغه وکړو هغوی خو په عدم اعتماد سره وکړو په دې سره نه دي چې ګنې ده ماتې کړي دي هغوی عدم اعتماد وکړو او په هغې کې هغوی کامیاب شو. اوس هغوی له هم یو موقع په کار ده خو به هر حال چې د ملک په کومه شیز کې فایدې او د عوامو فایدې پکې هغه طرف ته تلل پکار دي. باقي آئینی چې کومه خبره ده نو آئینی خو په هغې باندې چې کومه قانوندان او کم پارلیمنټریانز دي هغه په هغې باندې ښه پوهېږي نو په هغې باندې به هغوی ملک چې په مسایل کې مطلب خښ دی نو د ستاسو په خیال باندې چې کوم نوي انتخاباتو سره به دغه ټولې مسلې حل شي؟ مین مسله د سیاسي سټیبیلیټي ده چې سیاسي سټیبیلیټي کله راشي ظاهره خبره ده چې ملک په ښه طرف ته روان شي. اوس سیاسي سټیبیلیټي په کومه طریقې سره راځي آیا په الیکشن سره راځي او که نه آیا یو بل ته په اوږه ښکته کولو سره راځي که یو بل ته اوږه ښکته کړي نو هغه به هم د ملک په دغه کې که وګورو نو هغه به هم ډېره یو ښه خبره وي او که نه سټیبیلیټي د الیکشن سره راځي نو بیا ودې شي څه خبره نه په ټول ملک کې دې وشي. د انتخاباتو په حواله سره سیاستدانانو دا پیغام څه لري؟ زما خو دا پیغام دی چې سیاسي خلک چې کومه دي دا ملک ډېر د معاشي د عوام چې کومه دی دا دومره مهنګایي نشي برداشت کولی نو دوی له دا پکار دی چې خپل انا چې کومې مسلې یا داسې د یو بل سره هغه پرېږدي او د دې ملک دپاره دې سوچ وکړي هغه که په ډایلاګ سره کېږي هغه په الیکشن سره کېږي یو بل ته دې اوږه ښکته کړي او د یو بل سره دې کښېني او د دې ملک د مسایلو د حل کولو سوچ دې وکړي چې په هغې کې د ملک او د دې عوامو فایده भर में नए इंतखाबात का इनेकाद ज़रूरी है या सिर्फ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इनेकाद करना चाहिए? पाकिस्तान में होना चाहिए क्योंकि ये पाकिस्तान वाले बहुत आप देखें सिंध में कितने आटा लेते लोग मरे हैं, आपने देखा है टीवी के अंदर कितनी तबाही हुई है और जितने इन्होंने वो भेजे हैं बाहर से जितनी इमदाद आई है इन्होंने बेच दिए वो मेरे सामने खुद मैंने टीवी के अंदर देखा ये और कई बंदे मरते हुए मैंने देखा आटे की सोडा लेने गए हार्ट अटैक हुआ वहीं मर गए। ये हमारा पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान है हमारा, इसको पाकिस्तान कहते हैं। शाहिद खाकान अब्बासी ने इस बात की बात की है कि आटे में मतलब 20 अरब की करप्शन हुई है। करप्शन हुई बिल्कुल, और आटा ऐसा है जैसे कुत्ते भी ना खाएं आटा, ऐसा आटा दे रहे हैं। देखो ये हम आवाम है, हम कोई वो गंद खाने वाले से नहीं है ना। आप देखें कराची के अंदर इनके बंगले हैं, कोठियाँ हैं, सऊदी अरब में हैं, अमेरिका में हैं, अब भी जमा करके ये अमेरिका में ले जाएंगे और हमारा पाकिस्तान वहीं के वहीं खड़ा है। हमारा पाकिस्तान फ़कीर हो गया बिल्कुल। कहाँ है हमारे पास? वो देखो तो बॉन्ड रोज़ बढ़ रहे हैं, आज इतना बढ़ा, आज पेट्रोल इतना बढ़ा। और भाई गरीब मर जाएगा, जो टोकरी रखता है वो क्या खाएगा? वो अपने बच्चों क्या लेके जाएगा? 500 रुपये जिसकी दिहाड़ है, आप बताएं, खुद बताएं। सिर्फ सियासतदानी है? बिल्कुल सियासतदान है समझदार। वो जो बैठा हुआ है काना, क्या नाम है उसका नाम क्या है, वो जो हमारे उसका है ना सनम, दूसरा वाला जो है जो इसका पूरी चलाता है, जो वो इतनी महंगाई करता जा रहा है, इतनी महंगाई करता जा रहा है कि उसके हैं इस्तादार उसे
बात करें, उसके घर में बंगले में बैठे हुए हमारी लाइटें लेते हैं, हमारी बिजली लेते हैं, हमारे सुई गैस के बिल इसने बढ़ा दिए, हमारे बिजली के बिल इसने बढ़ा दिए। क्यों? हम कहाँ से करेंगे? चोरियाँ करें? क्यों लोग चोरी आए हुए? सारा सिंध में चोर है। कितने चोरों को मार दिया फिर भी चोर निकलते हैं। ज़मीन पैदा कर रही है चोरों को, या आसमान से पैदा कर रहे हो चोर आ रहे हैं? कहाँ से आ रहे हैं? ये इनके भेजे हुए चोर हैं। इन ने पानी भेज दिया। जब ये शराब आया है, इन्होंने अपने घरों से पानी खोल के उनके गरीबों के खेतों में डाल दिए। ये हम खबरें सुनते हैं भाई। ये जो आप मसाइल बता रही है, तो क्या आपके ख्याल में नए इंतखाबात के साथ ये सारे मसाइल हल हो जाएंगे? बिल्कुल, कोई नेक आए जो हमारे पाकिस्तान को संभाले, क्योंकि पाकिस्तान अब वो नहीं समझने वाला। बम आ रहे, देखो जल्जले आ रहे, कितने वो आया है, सैलाब आया है। ये क्या है? हमारे गुनाहों की सज़ा है ये जो कर रहे हैं, इनकी सज़ा है ये हमें। जल्जले क्यों आ रहे हैं? कितने लोग मर गए, कितने लोग एक्सीडेंट में मरते हैं, रोज़ मर रहे हैं। क्यों मर रहे हैं? ये जान के मरवा रहे हैं कि कम हो जाए आवाम। इनका ये हाल है। یاره خبره داسې شی ده، ټولو نه مخکې خو باید چې انتخابات وشي، پوره ملک کې باید انتخابات وشي. او کوم چې د حکومت اوس راغلی دی، د امپورټډ حکومت راغلی دی او د عمران خان خلاف دوی چې کوم هغه پروپاګنډې جوړې کړي دي، نو زه خو وایم چې دا سراسر ظلم دی، زیاتی دی. او عمران خان خو کوم داسې کوم الګ کوم دعوه خو نه کوي، دا هغه د خپل حق دپاره د عوامو دپاره چې کوم دی انتخابات یو لیګل طریقه ده، لیګل لاره ده، صحیح ده، هغه کوم ان لیګل لار نه دی اختیار کړی. نو زه دا وایم چې عمران خان چې کوم کوششونه شروع کړي دا د پاکستان د عوام دپاره دي، د پاکستان دپاره دي. او زه په دې باندې ډېر په سختۍ سره زه دا وایم چې ټول عوام راوچت شي او په دې امپورټډ حکومت باندې پریشر راوړي چې دوی الیکشن ته چې کوم دی که نه، الیکشن ته دوی به ځان برابر کړي او الیکشن وشي. که ټولو نه مخکې که چېرته په ټول ملک کې دوی الیکشن نه کوي، نو بلکې دغه دوه صوبې چې کومې دي، کوم چې عمران خان دې باندې زور اچولی دی، باید چې دې باندې الیکشن وشي. د ستاسو په خیال باندې د نوي انتخاباتو سره چې کوم دا مسایل دي دا به حل شي؟ یاره دا ظاهري خبره ده، څنګه چې مخکې د عمران خان حکومت و نو هلته مونږ پټرول کتل 150 روپۍ کې و، دغسې هر شی ارزان و. ډالر تقریبا 130-140 روپۍ نه एकदम جمپ یې والو، 300 روپۍ ته لاړو، پټرول لاړه 300 روپۍ ته، هر شی ډبل نه ټریپل ریټ ته لاړه. نو مونږ که چېرته عمران خان راشي، هغه عوامي سړی دی، هغه د عوامو نه چې کوم دی که نه، د عوامو په منځ کې اوسېږي. هغه کوم لندن کې، امریکا کې او په کاناډا کې هغې کوم پلیټونه نه دي اخیستي. او د هغې کوشش دا دی بھئی زه په دې ملک کې اوسېږم، پاکستان کې اوسېږم، د عوامو سره اوسېږم، نو د دغه د عوامو د حقوق دپاره هغه چې کوم دی لګیا د قربانیانې ورکوي. دا نه چې مونږ عمران خان هر څوک چې هغه د عوامو دپاره وي، د دغه ملک دپاره وي، مونږ هغه چې دی زمونږ ورور دی او مونږ به هغې ته چې کوم دی ووټ ورکوو. خو نه دا چې کوم دا پی ډي ایم راغی او د دوی ناره دا وه چې بهی مونږ به مهنګایي ختموو، مونږ به چې دی که نه بس د ملک کې به داسې کړو چې ارزاني به راشي او دا به وشي او هغه به شي، او غټې غټې دعوې کولې. اوس راله 300 روپۍ ته پټرول لاړه چې خبره شي وایي دا خو عمران خان زمونږ دا خبرې پرېښي دي او دا مهنګایي د هغې د وجې نه ده. بهی چې تاسو د هغې د وجې نه، نو بیا تاسو ولې حکومت د هغې حکومت هم ختم کړلو او دا حکومت هم په موږ باندې مسلط کړلو او مهنګایي لاړه چې ده که نه اسمان ته ورسېدله. نو غریب سړی چې کوم دی په دې ټایم کې بهی هلاک دي، غرق دي. په دې ټایم کې غریبانان چې کوم دي غلا ته هغه شوي دي، غلاګانې کوي. او بس دا د ټول د دې د حکومت چې کوم ناس حکومت دی که نه، د دې دا ذمه دار دی. بلکې دوی د استعفې وکړي، دوی د حکومت پرېږدي، لاړ دي شي هغه لندن، امریکا په بهر ملکونو کې چې دوی کومې پراپرټیانې دي، خپلې پراپرټیانې دي سنبال کړي. دا زموږ ملک د پاکستان سره چې دی که نه، د دوی کوم کار نشته دی. د انتخاباتو په حواله سره سیاستدانانو ته پیغام څه لري؟ زه ورته دا چې دی زه پی ډي ایم ته هم دا وایم او پی ټي آی والا ته هم دا وایم چې دوی کینی مشورت وکړي او د دغه انتخابات باید رالنډ کړي، په ډېر کم ټیم کې دوی اعلان وکړي او انتخابات وشي. اور میں نئے انتخابات کا انعقاد ضروری ہے یا صرف پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انعقاد کرنا چاہیے؟ نہیں، ملک میں ایک ہی دفعہ ہونے چاہیے انتخابات وغیرہ. یہ پنجاب یعنی کہ پنجاب کے پی کے یہ نہیں ہونے چاہیے. ہم تو یہی کہتے ہیں ملک میں ایک ہی دفعہ انتخابات ہو، کیونکہ آگے ملک میں کافی یعنی کہ مشکلات کا شکار ہے. ہم تو یہی چاہتے ہیں ملک میں ایک ہی دفعہ یعنی کہ انتخابات وغیرہ چاہیے. تو کیا آپ کے خیال میں جو ملک میں مسائل ہیں وہ اس کے ساتھ حل ہو جائیں گے؟ جو اگر نئے انتخابات کا آپ مطالبہ کر رہے ہیں ملک بھر میں، تو مسائل حل ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ تعالی ہوں گے، انشاءاللہ ہوں گے. آپ پر امید ہے؟ میں پر امید ہوں، ہماری ساری عوام پر امید ہے، انشاءاللہ ہوں گے، ضرور ہوں گے. کس طرح حل ہوں گے نئی حکومت کے ساتھ؟ تو ملک جس طرح مسائل میں پھنسا ہوا ہے، جس طرح کے مسائل ہیں عوام کے، تو کس طرح یہ حل ہوں گے؟
یہی چاہتے ہیں کسی ایک سیاستدان کی حکومت ہو، وہی یعنی کہ سارے معاملات کو دیکھے، باہر کے معاملات دیکھے، اپنے ملک کے معاملات دیکھے، تو پھر یہ کچھ ہو سکتے مسئلہ، نہیں تو ایسے تو کوئی یعنی کہ ساری جماعتیں مکس کر کے ایسے معاملات حل نہیں ہو سکتے۔ ایک احتجاج کر رہی ہے سیاسی جماعت، ایک یعنی کہ ملکی حالات کی طرف دیکھنا چاہیے۔ ایک یعنی کہ جماعت کی حکومت ہو تو وہ سارے ملکی سیاست یعنی کہ حالات وغیرہ، مہنگائی وغیرہ کنٹرول، ہر چیز کنٹرول مینٹین، پیٹرول وغیرہ، پیٹرول تو اتنا ہائی یعنی کہ لیول پہ چلا گیا تو عام غریب بندے کی پہنچ سے بہت دور۔ پیٹرول مہنگا تو ہر چیز مہنگی، آپ کو پتہ ہے، بجلی، گروسری وغیرہ ہر چیز مہنگی۔ ہم تو یہی چاہتے ہیں انتخابات ہوں، کوئی ایک بندہ نیک بندہ آئے جو ملکی حالات کو دیکھے، غریب بندے کا سوچے۔ نئے انتخابات کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ پیغام یہی دیں گے، غریب بندے کا سوچیں، مہنگائی کنٹرول کریں، بجلی سستی ہو، سوئی گیس سستا ہو، ہر چیز کنٹرول کریں، مینٹین کریں تاکہ غریب بندے کا تھوڑا بہت بینیفٹ ملے۔ غریب کا نام لے رہے ہیں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ غریب کا سوچتے بھی ہیں؟ سوچتا تو ہر بندہ ہی ہے، ہر بندہ سیاسی بندہ سیاستدان سوچتے ہیں، آپ کو لگتا ہے؟ سوچتے ہیں۔ بہرحال ڈالر اتنا مہنگا ہے، وہ بھی کیا کریں، وہ بھی ان چیزوں کو مینٹین کیسے کریں؟ ڈالر مہنگا ہے، ہر چیز مہنگی ہے، وہ بھی کیا کریں؟ وہ بھی تو ہمارے بارے میں سوچتے ہی ہوں گے، آگے جو خدا کی مرضی، اللہ کی مرضی۔ ملک بھر میں نئے انتخابات ضروری ہے یا صرف پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انعقاد کرنا چاہیے؟ پہلے تو پنجاب اور جو اسمبلیاں ٹوٹی ہیں ان میں ضروری ہیں، اس کے بعد اس پہ بھی ہونے چاہیے، مگر اب جو ضرورت ہے آئین کے مطابق تو یہ پنجاب اور اس میں ضروری ہیں، پختونخوا میں بالکل ضروری ہیں۔ اور ان لوگوں نے جو نہیں کروا رہے یہ ملک کے غدار ہیں، اس لیے کہ آئین کو ایک طرف رکھ کے ان کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ بالکل آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اور ہمارے ملک کو گڈھے میں دھکیل رہے ہیں، یہ سمجھو کہ گڑھے میں ڈال رہے ہیں، تباہی کے کنارے میں پہنچا رہے ہیں ملک کو۔ ہمارے ملک کا اچھا نہیں سوچ رہی ہے، کوئی بھی ہو ایکس وائی زیڈ، یہ ہمارے ملک کو تباہی کے کنارے پہ لے کے جا رہے ہیں۔ اور ہم نہیں چاہتے، کیا غریب 200 روپے کلو آٹا، 150 روپے کلو آٹا خرید سکتا ہے؟ غریبوں کے ساتھ یہ تو فقط اپنے محلوں میں بیٹھ کے اپنی BMW میں اور اس میں بیٹھ کے عیاشیاں کر رہے ہیں، باہر ملک میں ان کی پراپرٹیاں ہیں، ادھر غریبوں سے جا کے پوچھیں نا غریبوں کے کیا کنڈیشن، ایک غریب کی حالت جا کے دیکھیں، غریب کس طریقے سے 15-20 ہزار روپے کمانے والا یا 10 ہزار کمانے والا کس طریقے سے گھر چلائے گا؟ آپ بتا دیں مجھے۔ نہیں چلا سکتا، تباہی کے کنارے پہ پہنچا دیا ملک کو۔ خدا ان کو، میں تو کہوں گا بے شک آپ ان کو آنر کہیں گے، خدا غارض کرے ایسے لوگوں کو جنہوں نے ملک کو اس کے دہانے۔ ہمارا پاکستان بہت اچھا ہے، بہت خوبصورت پاکستان ہے، ہمارے پاکستان جیسا کوئی ملک نہیں، اور ہمارے ملک کو ان لوگوں نے تباہ کیا، جو لوگ غدار ہیں ہمارے ملک کے، کیونکہ یہ غدار ہیں، جو ملک کا وفادار نہیں ہے وہ غدار ہے، کیونکہ ملک کا وفادار وہی ہے جو ملک کے لیے سوچے، غریب کے لیے سوچے۔ ہم یہ جو سسٹم کریں، ہم ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، جو تھوڑا بہت کماتے ہیں جا کے کھاتے ہیں ہمارے بچے، ادروائز ملک میں خوشحالی نہیں آ سکتی اگر جب تک یہ انصاف نہیں ہوگا۔ تو ملک جس طرح کے مسائل میں پھنسا ہوا ہے، تو کیا آپ کے خیال میں نئے انتخابات کے ساتھ یہ مسائل حل ہو جائیں گے؟ بالکل ہوں گے حل، اگر صحیح حکومت آئے گی، عمران خان جیسا بندہ آئے گا۔ عمران خان چور نہیں ہے، عمران خان غدار نہیں ہے، اور اس کے بعد اگر انتخابات ہوتے ہیں، یہ وہاں پہ جب ڈیل کرواتے ہیں، لوگ اس کو خریدتے ہیں، پرچیز کرتے ہیں، کروڑوں اربوں روپیہ دیتے ہیں ان کو، تو کیا تمہارے غریب نظر نہیں آتے؟ سندھ میں زرداری بیگرز کو لوگ نظر نہیں آتے؟ اس کو شباز شریف کو یہ فقط فوٹو سیشن کراتے ہیں، ادروائز یہ ظلم کر رہے ہیں ہمارے پاکستان لوگ ہیں۔ میں آپ کو صاف بتا دوں کہ مجھے قائد اعظم کے بعد کوئی مخلص آئے ہی نہیں، اقتدار کی خاطر سارے اکٹھے ہوئے، اقتدار کی خاطر اکٹھے ہوئے، کوئی کسی کو ملک سے ہمدردی نہیں ہے، کسی غریب سے کسی کو ہمدردی نہیں ہے، سارے لٹے۔ انتخابات کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ میرا پیغام یہ ہے کہ ان کو جو بندہ جائز اس ٹائم الیکشن کرائے، جو جیت جاتا ہے، اور انشاءاللہ عمران خان جیتے گا، کیوں کہ عمران خان کی مقبولیت اس لیے ہے کہ وہ نہیں ہے، وہ غدار نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو جمامہ کی پراپرٹی سے آدھا ملتا ہے اس کو، اور یہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچتا، مگر اس نے وہ چیز نہیں لی۔ میں عمران خان، حالانکہ میں قریب نہیں ہوں، دور ہوں، مگر میں عمران خان کے قریب ہوں۔ مطلب یہ آپ حلفاً بھی کہہ سکتے ہیں؟ حلفاً بھی کہہ سکتا ہوں
क्योंकि मुल्क जो बंदा मुल्क का है वो मुल्क का वफादार नहीं हो सकता। ये सारे हैं, मैं जल्दी से कह रहा हूँ। देखें जी, अभी जो सूरत हाल है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि 90 दिन के अंदर इंतखाबात होने चाहिए। जो भी यही कहता है, आन भी यही कहता है, आन के मुताबिक होना चाहिए। मगर मौजूदा जो ये हुक्मरान है, ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, ये ना आइन को मानती है, ना कानून को मानती है, ना लॉ को मानती है। इन्होंने एक वो जगह बनाया हुआ जिस तरह जंगल का कानून है, तो ये तो सरासर जुल्म और ज़्यादती है। इंतखाबात इंतहाई ज़रूरी हैं, क्योंकि मुल्क के लिए भी ज़रूरी हैं। मुल्क की माशत को देखें आप किस तरफ जा रही है, गुरबत इतनी बढ़ गई है और डॉलर ऊपर जा रहा है। इनसे ख़ुद तो होती नहीं और दूसरों को करने नहीं देते। और ये इन्होंने जिस तरह गुंडागर्दी अभी शुरू की है, एक तरफ मुज़ाकरात की वो ऑफ़र करते हैं और दूसरी तरफ तोड़ फोड़, और घरों में जिस तरह उन्होंने दहशत गर्दों के साथ भी इस तरह नहीं किया जाता। जो 3 दफ़ा वज़ीर आला पंजाब रह चुका, उसके घर पे जिस तरह उन्होंने अला बोला है और गाड़ियों के साथ जिस तरह गेट तोड़े और तोड़ फोड़ की, ये तो मैंने कभी 50 साल की ज़िंदगी में कभी नहीं देखा जिस तरह अभी ये कर रहे हैं। तो इनको इम्पोर्टेड हुकूमत को जाना चाहिए और इंशाल्लाह जाएगी। ये जो मर्ज़ी कर लें, जिस तरह के मर्ज़ी हथकंडे कर लें, आखिर इन्होंने एक न एक दिन जाना है। मगर ये है कि ये ज़लील होकर और ज़िल्लत की होकर जाएंगे तो बेहतर था कि अच्छे तरीके से जाएं। अभी इंतखाबात ज़रूरी है मुल्क को, एक जमहूरियत मुल्क है, इसमें इंतखाबात के ज़रिए जो भी आता है, जिसकी अक्सरियत है आती है, उसको आना चाहिए और मुल्क को अच्छे तरीके से चलना चाहिए। तो इंतखाबात इंतहाई ज़रूरी हैं। मुल्क जिस तरह के मसाइल में फंसा हुआ है, तो क्या आपके ख़्याल में मुल्क भर में अगर इंतखाबात हो जाते हैं तो ये मसाइल हल हो जाएंगे? देखें जी, ये मिसाल ज़रूर हल होंगे, मगर ये मिसाल हल उसी तरीके से हल होंगे। ये एक ही शख्स है जिसका नाम है इमरान खान, ये मुल्क को ऊपर लेकर जा सकता है, क्योंकि लोग उस पर, दुनिया पूरी उस पर एतमाद करती है, बाहर से भी, अंदरूनी और बैरूनी। इन पर भी ये तो चोरों के एक टोला है, चोरों पर कोई एतमाद नहीं करता और ना करेंगे। आखिर एतमाद तो इस पर शख्स पे होता है ना जो ईमानदार शख्स है। अगर इंशाल्लाह वो आएगा तो उम्मीद है अल्लाह के दर पे कि इंशाल्लाह मुल्क ऊपर लेकर जाएगा और ये गुर्बत ख़त्म होगी, पाकिस्तान बेहतरी की तरफ आएगा। इंतखाबात के हवाले से सियासतदानों के लिए पैगाम क्या है आपका? सियासतदानों के लिए पैगाम ये है जी कि ये अपनी ज़ातियात से हट कर तो सब मिलजुल कर इंतखाबात की तरफ जाएँ और जिसको आवाम मुंतखब करती है वो गवर्नमेंट बनाए। और ये जिस तरह के जुल्म या ज़्यादती या जिस तरह के इन्होंने जंगल का कानून बनाया हुआ है, इस तरह से ये नहीं चलेगा। ये मुल्क के लिए भी जुल्म है और बैरूनी मुल्कें देख रहे हैं, बैरूनी ताकतों के लिए भी ये हमारे पाकिस्तान का मैच जो गिरता जा रहा है। तो इनको मैं तो यही पैगाम दूँगा कि खुदाया, अगर आपने सियासतदान है या अगर सही सियासतदान है, सियासत करनी है तो मुल्क को इंतखाबात की तरफ लेके जाएँ, मुल्क को तरक्की की तरफ लेके जाएँ। जो आइन और कानून कहता है उसके मुताबिक हम चलें तो इंशाल्लाह ये बेहतर होगा। अगर इसी तरह करेंगे तो आज ये करते हैं, कल वो करेंगे, उसके बाद कोई और आएगा वही करेंगे। ये तो ज़ातियात की जंग है। आपके ख्याल में मौजूदा जो मुल्क जा रहा है किस तरफ जा रहा है? देखें जी, मौजूदा जो मुल्क जा रहा है ये तो मैं ये समझता हूँ कि ये तबाही की तरफ जा रहा है और ये लेकर जा रहे हैं। इनको अभी भी होश आनी चाहिए। अगर मज़ीद ये इसी तरह करेंगे तो हमारा ये मुल्क वो ये इसराइल वाला मैं तो समझता हूँ कि हालात बन जाएंगे। गुर्बत आपके सामने है, पेट्रोल किधर चला गया है, आटा घी किधर चला गया। गरीब आदमी 2 टाइम की रोटी खाने से भी महताज है, 2 टाइम की रोटी अभी नहीं मिल रही। तो मुल्क की तबाही की तरफ जा रहा है और इनको बिल्कुल उस ज़रा बार भी किसी को फ़िक्र नहीं है। आपने ये याशियों में लगे हुए हैं, अपने प्रोटोकॉलों में लगे हुए हैं, अपना वो कैश माफ़ करवाने में लगे हुए हैं। हर शख्स अपनी ज़ात का ही सोच रहा है, मुल्क का और गरीब का, अवाम का तो कोई नहीं सोच रहा। तो मेरा यही पैगाम है कि खुदारा अब भी वक्त है, कि बहुत कम वक्त है कि होश के ना लें और इस मुल्क में जमहूरियत जिस तरह पहले थी अभी भी इलेक्शन की तरफ जाएं और बहुत ज़रूरी है। यही एक हाल है, इसके अलावा हाल नहीं नज़र आता। मुल्क भर में नए इंतखाबात का इनेकाद ज़रूरी है या सिर्फ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात का इनेकाद करना चाहिए? ये तो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन डिपेंड करता है कि हमारे मुल्क के करंट सिचुएशन क्या है, जो उसकी सिक्योरिटी है वो इश्यूज़ क्या है, फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन होना चाहिए जैसा भी। बतौर वकील, जो आइन हमें कहता है 90 डेज़ 3 महीने के अंदर इंतखाबात, जो सूबाई असम्बलियाँ तोड़ चुका है खान साहब, तो क्या 90 दिन के अंदर इंतखाबात का इनेकाद होना चाहिए? देखें जी, आइन को आगे किसने इम्प्लीमेंट किया? यहाँ पे आइन आगे हुआ तो है नहीं। इस वक्त जो मुल्की मैशत जा रही है, जिस तरह मनी डिवैल्यू हुई है
اور جو اکنامکل کرائسس آئے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ دیکھیں نا ملک کی سچویشن. میری جو پرسنل اوپینین ہے میں کہتا ہوں کہ اس ملک میں 10-11 سال الیکشن ہونے نہیں چاہیے. انہوں نے ہمیں ویسے ڈیموکریسی کے نام پہ آگے لگایا ہوا ہے. ملک کی اکانومی جو ہے وہ تباہ ہو رہی ہے. ایک سیٹ اپ آ جائیں, وہ انہوں نے جو کچھ کرنا ہے لوٹ مار مچانی ہے, وہی 10-11 سال تک رہیں. یہ نئے فیسز بدلتے رہتے ہیں. جو گورنمنٹ آتی ہے وہ پچھلی پہ بلیم ڈال کے آگے مہنگائی کرتی جاتی ہے, اور اس طرح جو عام عوام ہے, عام آدمی ہے, پبلک ہے, وہی پستی جا رہی ہے اس میں. بالکل میں بھی آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں اس بات پہ کہ جو بھی پچھلی حکومت آتی ہے تو سارا مطلب وہ اسی پہ سب کچھ وہ ڈال دیتے ہیں. تو کیا آپ کے خیال میں نئے انتخابات کے ساتھ جو موجودہ مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے؟ یہ نئے انتخابات کے ساتھ تو نہیں ہو سکتے. اگر ہماری جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ پاکستان کی خاطر اکٹھے ہو جائیں سارے, پھر ہو سکتے ہیں. جو بھی ہے اپنے آئین کے دائرہ کار میں رہے, فوج اپنے میں رہے, جو عدلیہ ہے وہ اپنے میں رہے, جو سیاستدان ہے وہ اپنے میں اپنا اپنا رول پلے کریں گے تو ملک آگے تب جائے گا. یہ ایک دوسرے اداروں ایک دوسرے میں گھس کر وہ ٹانگیں کھینچتے رہتے ہیں ایک دوسرے کی, تو ایک دوسرے کی ٹانگوں کی کھینچا تانی کریں گے تو ملک ایسے کبھی بھی ترقی نہیں کرے گا. انتخابات کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ انتخابات کے حوالے سے یہی ہے کہ ملک کی عوام پہ ترس کھائیں, مل کے بیٹھیں, اس ملک کا سوچیں, اپنا چھوڑ دیں. ٹھیک ہے آئین کی بالادستی ہے, ہونا چاہیے. جو سٹانس تھا عمران خان کا وہ بھی صحیح تھا, لیکن اس سے پہلے بھی تو انہوں نے اسمبلیاں توڑی تھی, وہ بھی گہرا ہی نہیں کیا تھا, اقدام کیا تھا. اس کو چھوڑ دیں, اس کو چھوڑ دیں, بھول جائیں, اب آگے دیکھیں, لک فارورڈ کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ کسی ایک جنرل کے ڈر سے یا آپ کسی ایک شخص کے عدلیہ میں بیٹھے شخص کے ڈر سے آپ عوام کو ہی بھول جائیں کہ 25 کروڑ عوام ہے, اس کا کیا حال ہے. اس کو تو دیکھنا چاہیے انہوں نے. جو ابھی نئی کنڈیشن چل رہی ہے, ملکی حالات ہیں, تو اوور آل جنرل الیکشن میں جانا چاہیے. جی بالکل جنرل الیکشن کی طرف جانا چاہیے, کیونکہ اکانومی ہماری بہت زیادہ دن بدن خراب ہے اور سیکورٹی ایشوز کافی چل رہے ہیں, تو جس کی وجہ سے ایک بار اکٹھے جنرل الیکشن ہونا چاہیے. کیا آپ کے خیال میں ملک بھر میں اگر نئے انتخابات کا انعقاد ہو جاتا ہے تو ملک کی مسائل حل ہو جائیں گے؟ جی انشاءاللہ جو اوور آل یہ سیاسی بحران ہے نا, تو انشاءاللہ اس سے بہتر فرق پڑے گا. یہ بالکل پولیٹیکل سٹیبل ہوگی اور ایک اچھی طرف پلان کے ساتھ گورنمنٹ آئے گی جو پراپر چلا سکے گی اور لوگوں کو اعتماد میں لے گی وہ حکومت جو بھی نہیں آئے گی. نئے انتخابات کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ سر ہمارا تو یہی پیغام ہے کہ اوور آل ان کو مل بیٹھ کے اچھے ملکی حالات کے لیے بہتری کرنی چاہیے, اچھے ایک پوائنٹ پہ آ جائیں اور جنرل الیکشن کی طرف جائیں, تاکہ یہ اوور آل جو کنفیوژن ہے مارکیٹ میں, بزنس میں, کیونکہ میں خود بھی پراپرٹی ڈیلر ہوں, تو اوور آل ہمارا جو کاروبار ہے بالکل ٹھپ ہوا ہے. تو ابھی جو ضروری ہے کہ جلد سے جلد الیکشن ہوں اور تاکہ ہمارے بزنس اسٹیبل ہوں اور اوور آل ملکی حالات بہتر ہوں. بالکل ینگ جنریشن تاکہ ایک اعتماد بھی آئے, جو کہ لوگ باہر جا رہے ہیں, بے روزگاری ختم ہو, لوگوں کے لیے جابز وغیرہ پروڈیوس ہوں, تاکہ لوگ اس ملک میں رہیں اور ملک ہمارا آگے موو کرے. کاروباری طبقہ متاثر ہے, نوجوان نسل بھی مطلب پریشان کن حالت میں ہے اور ملک سے باہر جانے کی کوشش میں ہے, تو کیا کہیں گے؟ اور آپ بھی کیا کرنا چاہیے؟ مطلب اداروں کو بھی سیاستدانوں کو بھی مل بیٹھ کے مسائل کے حل کو تلاش کرنا چاہیے. سر اوور آل اداروں کو بھی چاہیے, ہمارے جو پولیٹیکل سارے ورکر ہیں ان کو بھی چاہیے, ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں شہباز شریف صاحب, ایک مل بیٹھ کے سارے اس مسائل کا حل کریں تاکہ ملک سٹیبل ہو اور ہمارا مطلب مسائل حل ہوں. بیسیکلی تو عوام کو سہولت ملنی چاہیے. ابھی جو کنڈیشن ہے اوور آل یہ کوئی اچھی کنڈیشن نہیں ہے, تو بہتر ہے کہ ایک پوائنٹ پہ آ جائیں سب سیاسی جان, عمران خان صاحب بیٹھ جائیں, سارے بیٹھ جائیں. ابھی تو یہ ایک کہتا ہے اپنی کشمکش میں سیٹ کے پیچھے ہیں سارے. تو اوور آل ہمیں اداروں کو بھی چاہیے کہ ان کو ایک پیج پہ بٹھائیں اور الیکشن کی طرف جائیں اور ملک تاکہ اسٹیبل ہو. بالکل اداروں کو اپنا اختیار استعمال کرنا چاہیے, جتنا ان کا ہے اسٹیبلشمنٹ اپنے حد تک رہے. جو ووٹ لے کے آتے ہیں پولیٹکس, انہیں 5 سال پورے کرنے دیے جائیں تاکہ یہ ملک ہمارا چل سکے اور عوام کو بھروسہ ہو کہ جو ان کا منتخب بندہ ہے وہ اس ملک میں بیٹھا ہوا ہے, نہ کہ کسی اور اسٹیبلشمنٹ کا بندہ بیٹھا ہو. ملک بھر میں نئے انتخابات ضروری ہے یا صرف خیبر پختونخوا پنجاب میں انتخابات کا انعقاد کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی, ملک کے جو معاشی اور سیاسی صورتحال ہے اس پہ تو دیکھا جائے تو ملک میں جنرل الیکشن ضروری ہیں, کیونکہ جب سے یہ رجیم چینج یا معاملات ہوئے ہیں تو ملک کے اوور آل پاکستانی نیشنل لیول پہ بھی اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی معاملات دن بدن خراب ہوتے گئے. تو اسی لیے ضروری ہے کہ جنرل الیکشن کروائے جائیں اور اس کے بعد تاکہ ملک معاشی طور پہ سٹیبل ہو اور ایک اپنے سارے معاملات سیدھے.
کیا آپ کے خیال میں ملک بھر میں اگر نئے انتخابات کا انعقاد ہو جاتا ہے تو مسائل حل ہو جائیں گے؟ جی جب ملک میں الیکشن ہو جائے گا، سارے صوبوں میں اپنی اپنی گورنمنٹ آ جائے گی اور وفاق میں بھی ایک اسٹیبل گورنمنٹ آ جاتی ہے تو ظاہری بات ہے انشاءاللہ ادارے اپنا اپنا کام بہتر کریں گے اور ملک ترقی کی طرف گامزن ہو جائے گا۔ انتخابات کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ سیاستدانوں کے لیے پیغام یہ ہے کہ ایک دوسرے کے گریبان پکڑنے کی بجائے عوام میں جائیں، اپنا عوام سے اپنا ووٹ لے کے اپنا اقتدار سنبھالیں اور جو کام کرنے والے ہیں عوام کی بہتری کے لیے، ملک پاکستان کی بہتری کے لیے جو کام کرنے والے ہیں وہ کریں۔ یہ جو لڑائی جھگڑے والی سیاست ہے یہ نہیں ہونی چاہیے۔ لڑائی جھگڑے والی سیاست کو کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں آئے روز گرفتاریاں ہو رہی ہیں ملک میں، ہر سائیڈ پہ کوئی نہ کوئی جھگڑا ہے، عوام بھی خراب ہو رہی ہے، سیاسی بھی خراب ہو رہے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی پارٹی ہو، تو اس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے۔ انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کا امیج خراب ہو رہا ہے، تو اس چیز کو نہیں ہونا چاہیے۔ ملک کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے۔ ملک کی بدنامی کا بہت زیادہ باعث بن رہی ہے یہ چیز۔ اس کی وجہ سے کوئی بھی باہر سے آپ کے ساتھ کوئی بھی بزنس کوئی بھی کنٹری نہیں کرنا چاہے گا، کوئی بھی لوگ۔ اگر آپ یہ ٹورزم کو دیکھیں تو اس حوالے سے جتنے ملک میں حالات خراب ہیں، ٹورزم یا کسی بھی قسم کی ایکٹیویٹی وہ بھی اس چیز سے افیکٹ ہو رہی ہے بری طرح، تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ ملک کی نوی انتخابات ضروری دي یا صرف پنجاب او خیبر پختونخوا کې د انتخاباتو انعقاد وکړي شي؟ انتخابات خو ضروري دي، موجوده حالات چې کوم روان دي د ملکانه، خو زمونږ لږه رایه دا ده زما خپله چې یو ځای وشي نو ښه به وي ملک لپاره که نه. وجه دا ده چې د دې انتظامات کول که نه لکه دا ډېر مشکل وي، نو زه یم چې په یو ځای مطلب اوورال پاکستان کې وشي که نه انتخابات، نو ډېره به ښه وي. د عین مطابق لکه په 3 میاشتو کې دننه چې کوم 90 ډیز مطلب ښایي عین، نو په خیبر پختونخوا پنجاب کې چې کوم مطلب انتخابات دي نو هغه ضروری دي، په هغې کې انعقاد تاسو په خیال باندې تاسو ضروری ګڼئ چې هلته د انعقاد وکړی شي؟ د عین حوالې سره چې زما څومره خیال دی که نه، نو عین خو چې پاسداري وشي نو ښه خبره ده که نه. خو لکه زمونږ حکمرانان چې کوم دي هغې خپل ځان لپاره مطلب قوانین جوړوي د ملک او د عوام لپاره. دی اوسه پورې زما په حساب دې چېرته سوچ نه دی کړی، لکه دوی ټول خپل چې کوم دی که نه خپل مفاد لپاره لګیا دي. عین کې چینجز هم کوي، قوانین کې هم چینجز کوي، نو دا خو مطلب چې وشي عین پاسداري وشي ښه خبره ده. خو لکه چې ټول اوورال وشي که نه انتخابات نو ښه خبره وي. د عین پاسداري هم ضروري ده، خو چې کوم ملک په مسایل کې خښ دی نو د ستاسو په خیال باندې د نوي انتخاباتو سره به دغه چې کوم مسایل دي دا به حل شي؟ نو امید دی چې حل به شي. وجه دا ده چې لا اوس چې کوم پی ډي ایم کوم ګورنمنټ دی ما ته نه ښکاري چې وجه دا ده چې دوی ټول خپلو کې اوسه پورې خلاف وو، د دې مطلب یو خپل خاص مقصد دپاره راغلي که نه، لکه ټول دې ټولو باندې اوسه پورې کیسز وو، او زما څومره خیال دی ټول هغه خپل کیسز ختم کړه، دې دپاره دي دغه شوي. نو مخکې ګورو که نه چې که عام انتخاباتو کې دی یو نو بیا د دې دا ګورنمنټ به زه ویم ښه وي، خو که عام انتخاباتو کې هغې چېرته یو نه شو که نه نو بیا دی خپل مفاد لپاره یو شوي. ملک بھر میں نئے انتخابات کا انعقاد ضروری ہے یا صرف پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انعقاد کرنا چاہیے جو آئین بھی کہتا ہے؟ جی ایک وقت میں الیکشن ہونے چاہیے، چونکہ اگر یہ 2 صوبوں میں الگ ہوں اور باقیوں بعد میں ہوں تو یہ صحیح نظام نہیں چلے گا. تو میرا خیال یہی ہے کہ سارے ملک میں ایک ہی دن میں الیکشن ہونے چاہیے، یہی سب سے اچھا نظام ہے. یعنی کہ اور یہ جو اگر آپ ایک صوبے میں یا 2 صوبوں میں کراتے ہیں تو اس سے جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں الیکشن کا جو نظام ہے وہ صحیح نہیں رہے گا. یعنی کہ تو یہ میرا خیال یہ ہے کہ ایک ہی دن میں سارے ملک میں الیکشن ہونے چاہیے. اگر 2 صوبوں میں انتخابات نہیں بھی ہو جاتے تو پھر تو آئین کی خلاف ورزی ہوگی؟ جی بالکل، یہی تو میں کہتا ہوں نا کہ یعنی کہ ہمارا آئین بھی یہی کہتا ہے کہ ایک وقت، لیکن ابھی اصل میں صورت حال کچھ ایسی ہو گئی تھی کہ یہ صوبوں میں انتخابات ضروری ہے. ہاں وہ کیا کہتے ہیں انہوں نے اسمبلیاں توڑ دی تھیں اور پھر وہ چاہ رہے تھے کہ، لیکن اب اصل میں جنرل الیکشن میں وقت یعنی کہ جو آپ کو پتہ ہے ہمارے سارے عوام کو پتہ ہے کہ جی مئی 2018 میں کیا کہتے ہیں جو پچھلے اسمبلیاں ڈیزالو ہوئی تھی، اس کے بعد کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنی تھی اور اس کے بعد جولائی میں الیکشن ہوئے تھے، جولائی 2018 میں.
तो उसके बाद फिर यानी कि अगस्त में नई गवर्नमेंट बनी थी। तो यही अगर अब चूँकि 5 साल तकरीबन पूरे हो गए, तो अब मेरा ख्याल है कि यही होना चाहिए कि अभी तकरीबन वो असम्बलियाँ यानी चले, हाँ कुछ ही टाइम रह गया है। अब ये कि वो नहीं होना चाहिए कि जी दो, तो अब यानी कि इसी तरह यानी कि इस जो जितनी थोड़ी मुद्दत है वो पूरी हो जाए, उसके बाद वो ये डिज़ोल्व हो सारी असम्बलियाँ और केयर टेकर गवर्नमेंट बने, और फिर उसके बाद वो इलेक्शन हो जाने। इनकी पासदारी भी ज़रूरी है, लेकिन मुल्क जिस तरह के मसाइल में फंसा हुआ है, तो क्या आपके ख्याल में नए इंतखाबात के साथ ये जो मुल्क की मसाइल है या आवाम के जो मसाइल है वो हल हो जाएंगे? जी बिल्कुल, ये सारे जो मेरा ख्याल है मसाइल हैं, ये जो है ना नई गवर्नमेंट के आने पे ही हल होंगे। क्योंकि अभी जो है ना ये जो है ना, चूँकि आपका जो है निज़ाम मुकम्मल नहीं है, 2 सूबों में केयर टेकर गवर्नमेंट है और 2 यानी कि सूबों के लोग यतीम ही है, समझ लें। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये है कि जब ये सारा मुकम्मल होगा निज़ाम, तो इंशाल्लाह जो है ना, और जब ये इलेक्शन होंगे और जैसा फेडरल गवर्नमेंट आएगी और सूबों में गवर्नमेंट आएगी, तो उसके बाद इंशाल्लाह जो है ना सही निज़ाम चलेगा। हमारी दुआ ये है कि जी अल्लाह ताला हमारे मुल्क को कायम दायम रखे, जो भी गवर्नमेंट आए। मैं जो है ना, मैं किसी वो नहीं हूँ, मैं मुल्क का वफादार हूँ। मैं यही चाहता हूँ कि जो भी आए अच्छे लोग आएँ और अच्छी पार्टी आए और जो मुल्क का निज़ाम सही चलाए बस। पाकिस्तान का हर शहरी मुल्क का वफादार ही है, लेकिन ये है कि बस बनाया है कि ये गद्दारी है, कुछ लोगों को गद्दारी बनाते हैं। तो आपका इंतखाबात के हवाले से सियासतदानों के लिए पैगाम क्या है? मेरा पैगाम यही है कि ये सारे सियासतदानों से, चाहे जो भी है ना, कि मुल्क के वफादार रहें, मुल्क का सोचें पहले। चूँकि इस वक्त जो हमारा मुल्क है जितने मसाइल में गिरा हुआ है, यानी कि आप देख लेंगे जी मुआशी हालात हमारे कैसे, हम हर लिहाज से पूरी दुनिया से पीछे हो गए। यानी कि अफ़गानिस्तान, बर्मा या जो भी वो सारे जो हम कहते थे कि बैकवर्ड, वो सारे मुल्क हमसे बहुत आगे निकले। बांग्लादेश जो हमारे साथ होता था यानी कि हमसे, वो कहाँ से कहाँ, इंडिया बहुत आगे निकल गया सारे। यानी कि तो हमारे यही दुआ है कि हमारा मुल्क माशाल्लाह देखे कितना खूबसूरत है। मीडिया पे बांग्लादेश का एक बहरी जहाज़ चल रहा है कि ये मतलब कुछ हाजियों को लेके जाएंगे मक्का मुकरमा हज के लिए, और भारत का एक मर्सिडीज़ गाड़ी जो सोशल मीडिया पे चल रहा है कि 850 किलोमीटर चलेगा, जो इलेक्ट्रिक चार्ज गाड़ी बनाई है उन्होंने। हमने अभी तक मतलब जो सियासतदान हमारे लगे हुए हैं आपस की लड़ाई में। जी जी बिल्कुल, यही ना, ये हमारे आपस के इख्तलाफात की वजह से हम लोग के पीछे रह गए। ये जो हमारे मुल्क में अनस्टेबिलिटी है ना, इसकी वजह से जो है ना ये सारा ये हुआ है। यानी कि हम हर लिहाज से, तालीमी लिहाज से, मुआशी लिहाज से, हर लिहाज से जो है ना हम पीछे रह गए बाकी दुनिया से। तो हमें चाहिए कि हम, ये हमारे सियासतदान या जो भी है ना, कि वो जो भी आए मुल्क और कौम के लिए काम करें बस। हमारे मुल्क में किसी चीज़ की भी कमी नहीं है, लेकिन रिसोर्सेज देखें, हमारा मुल्क कितना खूबसूरत है, हर चीज़ है यहाँ पे, टैलेंटेड लोग हैं, हर चीज़ है। देखें हम एक एटमी ताकत, यानी कि हमने मिज़ाइल बनाए हुए, हमने एटम बम बनाए हुए, हमने यानी कि हम कहाँ से, यानी कि ये बहुत ज़्यादा टेक्निकल वो है। यानी कि और बहुत सारी दुनिया ने इस पर हाथ नहीं डाला हुआ, लेकिन हमने यानी कि हम इतने यानी कि वो हैं कि हमने ये चीज़ें भी बनाई हुई हैं। हम यानी कि बहुत, हमारे मुल्क में बहुत टैलेंट है हर लिहाज से, लेकिन बस ये कि उनको सही गाइडेंस नहीं मिल रही, सही राह वो नहीं मिल रहा। तो बस ये कि हम, ये अब हमारे सियासतदानों का ही है काम कि वो कौम को सही रुख पे लेके चले, जो भी गवर्नमेंट आए वो यानी कि सही काम करे, बस यही हमारी दुआ है। क्या कहेंगे, मुल्क भर में नए इंतखाबात का इनेकाद ज़रूरी है या सिर्फ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात का इनेकाद करना चाहिए? देखें, जो अभी इस पॉलिटिकल सूरत हाल बनी हुई है ना, वो उसमें आवाम का कोई भी नहीं सोच रहा है। ठीक है, अगर देखा जाए, प्रॉपर देखा जाए, जो वो इंतखाबात होने चाहिए, ओवरऑल होने चाहिए। अब आपका बजट नहीं है, आपका मुल्क जो है वो डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है, जैसे हम सुनते हैं सारा कुछ। ठीक है, उसमें ऑप्शन यही है कि आप इंतखाबात की तरफ जाएं। लेकिन जो आइन कहता है कि आपने 90 डे में इलेक्शन करवाना है, तो वो भी एक सही है, लेकिन हम वो अभी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। ज़ाहिर बात है, इसका बजट अलग होगा, फिर जो नया इंतखाबात होगा आगे 3-4 महीने बाद फिर होना है, तो वो फिर से होने हैं, फिर बजट चाहिए। तो नुकसान किसका है? हुक्मरानों का क्या नुकसान है? उनके पास तो अपनी लाइफ है, वो तो हमारे सामने है, आपके भी सामने है। अवाम रुल रही है ना, पैसा अवाम का लग रहा है, आपके मेरे टैक्स का लग रहा है। तो हमें अवाम को चाहिए कि वो, अभी हुकूमत अगर अवाम का सोच रही है ना, तो उसको चाहिए कि वो इस वक्त ओवरऑल ऐलान कर दे। उसमें अगर वो अवाम की बेहतरी चाह रहे हैं ना वाकई में, तो इस वक्त चाहिए कि वो करें, ओवरऑल पूरे मुल्क का इलेक्शन करवाएं। ठीक है,
تو ابھی جو یہ سارا کھیل چل رہا ہے اب ابھی ظاہری بات ہے کوئی ہم بچے تو نہیں ہیں, اب وہ 90s کا ٹائم بھی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی آپ اس پہ کہیں کہ ہم ان کی آنکھوں میں دھول جھونک لیں گے. سوشل میڈیا کا ٹائم ہے, ہر بندہ اویئر ہے, ہر بندے کے ہاتھ میں سوشل میڈیا ہے, موبائل ہے, ہر چیز ایکٹیویٹی 1 to 1. مطلب یہ جتنے بھی آپ کو یہاں پہ لوگ نظر آ رہے ہیں نا, اس وقت یہ سارے رپورٹر ہیں, یہ سارے کیمرہ مین ہیں, ٹھیک ہے. آپ ابھی یہاں کھڑے ہو کے کوئی بات کریں, ایک دم سے ویڈیو بنے گی آپ کو, وہ رپورٹنگ جو آپ کیمرہ لے کر کھڑے ہیں وہ اب ٹائم نہیں ہے, 90s کا ٹائم نہیں ہے, اب وہ ہے بہت ایڈوانس ہوگی یہ چیزیں, ٹھیک ہے. اب وہ حکمران سمجھے کہ وہ 90s کے ٹائم کو ذہن میں رکھ کے تو وہ چیزیں کریں گے تو وہ ان کے لیے نقصان دہ ہیں. تو نئی آنے والے اب ہم ایک ہی میری 40 ایج ہو گئی ہے, 40 پلس ایج ہے, لیکن میں نے اپنے ٹائم میں کیا دیکھا ہے, کچھ بھی نہیں دیکھا. مجھے ابھی تک میں اسٹیبل نہیں ہوں. کیوں نہیں ہوں؟ میں کہوں کہ جی نون لیگ, پیپلز پارٹی, واٹ ایور جو بھی پارٹی ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے مجھے کیا دیا باتوں کے علاوہ. میں اب مزے کی بات بتاؤں, اخبار پڑھتا ہوں میں بڑے شوق سے, ٹھیک ہے. اخبار میں کیا آتا ہے, ہم یہ کریں گے, 40 سال میں ہم کریں گے, تاکہ ابھی پڑھیں, ہوا نہیں کچھ بھی. یہ چیزیں ہونے چاہیے. اگر آپ کا عوام کو بہتری سوچ رہے ہیں تو پھر آپ اوورال انتخابات کروائیں. تو اگر ضد پہ لگے ہوئے ہیں ایک دوسرے کی پارٹی نکلنے کے لیے آپ کے خیال میں نئے انتخابات کا مطلب جو ڈیمانڈ ہے لوگوں کا, یا نئے انتخابات کے ساتھ ملک کی جو مسائل ہیں حل ہو جائیں گے؟ نہیں, ملکی مسائل دیکھیں اچھی عوام کے اوپر اگر آپ دیتے ہیں نا, عوام کو فیصلہ کرنے دیتے ہیں, ٹھیک ہے. عوام کی پاور سے اگر کوئی آتا ہے, ٹھیک ہے, پھر اس کا احتساب بھی ہونا چاہیے. جب تک آپ احتساب نہیں کریں گے, مل بانٹ کے کھاتے رہیں گے, عوام اور آپ کا اور میرا پیسہ ہی جاتا رہے گا, ٹھیک ہے. تو انتخابات ہوں گے, کچھ اسٹیبلٹی آئے گی نا بھائی. ابھی آپ دیکھیں آپ کے پارلیمنٹ میں کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کتنے نہیں ہیں. آپ خود ہی بل پاس کر رہے ہیں کہ مذاق بنا ہوا ہے. پارلیمنٹ کا مذاق ہے نا. آپ کا آیا, آپ نے بل دیا, اپوزیشن بیٹھی ہوئی نہیں ہے, بس ٹھیک ہے جی. وہ اپوزیشن جو بیٹھی ہوئی ہے, کل میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, اس میں ساتھ والے بیٹھے تھے, راجہ ریاض صاحب جو اپوزیشن لیڈر ہیں, آپ سیریس ہو جائیں, آپ جس پوسٹ پہ ہیں. مطلب کہ وہ مذاق کر رہے ہیں. اور آپ اور میں کیا ہے, یہ بوتل پانی کی لینے کے لیے بھی سوچنا پڑتا ہے کہ یار ایک بوتل لے لیتے ہیں, آگے چشمے سے پانی بھر لیں گے, یار آپ اتنا افورڈ نہیں عوام کر رہی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے لیے, لیکن یہ ہے کہ اسٹیبلٹی ضروری ہے, بہت ضروری ہے. کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ نئے انتخابات کے لیے سیاستدانوں کا پیغام کیا ہے, سیاستدان ملک کا سوچیں, اپنی ذاتی اس میں گرجز جو ہیں ان کے اپنے جو ہیں اس سے بالا تر ہو کے سوچنا چاہیے. تو اگر ملک ریاست, یہ ہمارا جو پاکستان ہے وہ اسلامی ریاست ہے, ٹھیک ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ان کی حیات کو آپ مد نظر رکھ کے, وہ بھی لیڈر تھے ایک مطلب, ٹھیک ہے. تو انہوں نے کیا کیا ہے, بہت سی ان کی جو پرسنل ان کے اوپر اٹیک کسی نے کیے ہیں تو انہوں نے وہ نہیں دیکھا, امت کا دیکھا ہے. تو حکمرانوں کو بھی چاہیے کہ اگر ان کے اوپر کوئی پرسنل میٹرز ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ درگزر کریں, عوام کا سوچیں نہ کہ پرسنل سوچیں. سیاستدانوں کو یہ سوچنا چاہیے. اور جو بڑے ہو گئے ہیں, بڑے سیاستدان ہیں, بزرگ سیاستدان ہیں, وہ نئی جنریشن کو موقع دیں, ان کو لے کر چلے, نہ کہ آپ ان کو کہیں کہ یہ بچے ہیں کل کے یہ کریں. آپ ان کو موٹیویٹ کرنے کی بجائے ڈی موٹیویٹ کریں گے, اور ان کے اوپر آپ دیکھیں آڈیو لیک, ویڈیو لیکس, کبھی یہ ہو رہا ہے, کبھی یقین کریں گے آپ مجھے کہ میں نے سوشل میڈیا یوز کرتا ہوں, لیکن میں نے آج تک آڈیو ویڈیو کسی کی دیکھی نہیں. آتی ہیں سامنے, ہم یوز کرتے ہیں سوشل میڈیا, لینے کی کیوں, اب ہر بندے کو پتہ ہے کہ یار یہ اس نے وہ بنایا ہوا ہے, فیک بنایا ہوا ہے, بس ایک دوسرے کو کرنا. ہمیں ایک چیز نظر آنا شروع ہو گئی ہے نا, وہی میں تھوڑی دیر پہلے بات کی ہے کہ اب وہ 90s کا ٹائم نہیں ہے, اب یوں ہے. اب آپ بنا رہے ہیں تو اب میں آپ سے اگر ایک سوال کروں کہ آپ ایک آڈیو آئے گی تو آپ کے مائنڈ میں یہی آئے گا, یار یہ آپ عمران خان یا جس کے بارے میں ہوئی ہے, انہوں نے جان کو اس کو ڈاؤن کرنے کے لیے یہ ویڈیو کر دی. پہلے ایک ٹائم ہوتا تھا, ہم کہتے تھے یار یہ تو بڑا خراب بندہ ہے, لیکن اب لوگ نہیں آپ کو دیتے. اس چیز کو سمجھیں آپ, ٹھیک ہے, اور اس چیز کو سمجھیں اور عوام کی بہتری کا سوچیں.